علم الصيغ اردو का सबक नंबर 70 इसमें फ़ाइल वक़ा यक़ी आता है वाक़िन ख़ुद को बचाने वाला वाक़ियानी दी ज़ोन सतुन की कसुन वाक़ून वाक़ियून न बेजुड़ शलो वाक़ून आखिर तक रामिन की तरह है इसम मफ़ूल दिन असंग रसी कसे मौक़ियुन रसी आखिर तक मरमीयुन की तरह है मौक़ियुन मौक़ियानी मौक़ियून मौक़ियतुन मौक़ियतानी मौक़ियातुन लफीफ मफरूक़ वाला गर्दन का से दिबाबी हसीबा यहसिबुन हसीबा यहसिबु अलविलायतु मालिक होना दिवशी मालिक जुड़दल वली जुड़दल विलायत हसीलिदल तेलशी वाला यलिदस यलशी वलिया यली वलिया न बेजुड़ेगी वलिया न बजुड़ की वलिया पखपाल अलाद बशी खो यलियु न बजुड़ी शी यली कैसे होता उस गर्दन की गोरे वलिया यली विलायतन फ़हुवा वालिन विलायत सिलउन का वलिया यूला विलायतन फ़हुवा मौली हिंदी बनी शोता विलायत असिल अमर में हो ले वाह न डिलीट शुरू की तार अच्छी तली तली न जुड़ेगी ताब डिलीट के आखिर न बिया डिलीट के ले बहुत शी तली न जुड़ सी ते लरे का ली बहुत शुभ ये डिलीट कर ले वन्नही अन ला ताली दीदी विलायत मा हसिल अज़र पे मौलन मौला तेल्श वलआलत मिनहु मीलन दी विलायत सिलवाल ज़रिया व मीलातुन व मीलाउन व तस्नियतुम मौलयानी मीलयानी वलजम मिनहुम मवालिन मवाली अफल तवज़ील मिनहु औला वलमुअन्नस मिनहु वलिया व तस्नियतुम औलयानी वलियानी वलजम मिनहुम औलौना मन डेर कसन फज़िलात वाला कसन सागुता विलायत पर नूर खाल्क बन डेर असिल व अवालिन वलन चिश द पारे खज़ द पारे डेर खज़ विलायत तहसील नूर पर निस्बत वलियातुन इस बाब के सीगों की तालील मज़कूरा बाला क़वाइद के मुताबिक वाक़ई की तरह करनी चाहिए इदी बाब सीगो लसकुम तालील दा ये पोसा का दो गुंदी की गिला का वाक़ई की मुझसे कड़ाओ और सर पे कबीर के तमाम सीगे पढ़ लेने चाहिए सर पे कबीर लतुल सीगो नवाए लका वलियादा वलिया वलिया वलूद शैतेल शिवलियत वलियता वलीन वली वलितुम वलितुम यली यलियानी यलूना तली तलियानी यलीना दशत जुड़ी क्यों ना यलून तलून जुड़वायो ना लफीफ मकरून दा उस गोरे बाबी ज़राबान मुसरसी लफीफ मकरून दी दिल शी द्वा हरपिला तौरकी सरा की टच रगली द्वाड़ा या दिफ़ाइन जाय की या ऐन लाम जाय की विमांस की ओर के फासला नहीं लका अत्वय्युद लपेटना यो शिर न गड़ल रतवावल त्वा उस वक्त गोरदी जी के असल की वो त्वा या ती वो सरा की रगली और की अलिफ सरा बदल शवा त्वा त्वाया त्वाऊ शायरवन गड़ल उस बल बल वन मज़ार यतवियानी यतवून तत्वी तत्वियानी यतवूना यतवीन शेल से त्वयन वह त्वावेन त्वावेन मन रन गड़ुन का सड़ाई त्वावियतुन मन खज़ा आखिर तक गर्दान वनवा के रमा यरमी की तरह है दो मगशों दिदा नाक़िसी ववी तख़यस बाब इफ्तिआल दी बाब इफ्तिआल लकुम सर अल इह्तिबाउ इदी मना दा जानो खड़े करके हब व बांध कर बैठना जानो कड़ी करके जंगनू दरे हब व बांध कर लसुन प जंगनू तो के बैठना बेकी नस्तल पुजा को जंगानू बने के नस्तल वे जंगनू न लसुन के निवल इख्तिबा व तिल से इख्तबा सड़ा पुजा को खूब के नसी इख्तबी इख्तिबान पर हुआ मुख्तबिन अल-अम्र मिन इख्तबी व नही अन्हु ला तख्तबी व ज़र्फ मिन मुख्तबन नाक़िसी गर्दान रसी मुसरदा अल इज्तिबा व असल की दाई व इज्तिबा यू आया पामजी सर बदल अशवला उस इज्तिबा उशवलो इज्तिबा माना द चुनना यू शिर चाणकावल पशियों की शिर खोखावल इज्तबा शायर ख्वाख कड़लो यज्तबी ख्वाख भी की इज्तिबान पर खोखाल सरफ हुआ मुज्तबिन खोखौन का द उज्तबिया दा सड़ा के रख्वाख कड़ा शटुलू की इज्तबा द बटुलू के रख्वाख कड़ा इज्तिबान पर मुज्तबन अल-अम्र मिनहु इज्तबी व नही अन्हु ला तज्तबी ज़र्फ मिनहु मुज्तबन लफीफ़ मक़रून द मुसरैज़न दी बल बबन द अल इल्तिवा उल लिप्टा हुआ होना यू शीर नगड़ के दल के दल सखर नगड़ लई मागत इल शिरता व शवा इल्तिवा व तिल शि इल्तवा यल्ति इल्तिवान फहुवा मुल्तविन अल-अम्र मिनहु इल्तवी व नही अन्हु ला तल्तवी अल इसम फ़ाइल व नरसी मुल्तविन नाक़िसी ववी रसी मुस्तरदा बाब इन्फ़िआल न अल इन्मिहा महवा होना रंगी दल नमा दौरा की दल शोन दौरा की दल दितायल शी इन्महा यन्महि फहुवा मुन्महिन दशे तब गर्दानों की यही रसी मुस्तरा इम्बिगा उना अंदी इन्फ़िआल बाब नरसी अल इम्बिगा उमना मुनासिब होना इम्बगा यम्बगी फहुवा मुनबगिन दशे तल शी यम्बगी दा कोर मुनासिब दमु अक्सर किताबों की इला यम्बगी रसी अंदी बाब नदा लफीफ़ मखरून की मुसर बल्द अल इंज़िवा गोशा नशीन होना कवंश के नस्तल कुंजुन कवल
او خلکو نه بتعلقه کېدل، ځون ته کېدل، ځون ته ژوند تېرولیدل شي. انزوا ځون راټولول د خلکو نه. انزوا ځون یې راټول کړی ده، کونج ته شوی دی. انزوي ډېر به شي فهو منزوین. الامر منه انزوي کونج ته شله تنزوي ما کېږه. انزوا انزویا انزوا د شی ته ویل شي. استفعال نه سره راځي ناقص ووي. الاستعلاء بلند هونه، یو شي اوچتېدل، یا شي اوچتېدل یا اوچتېدل غوښتل. مستعلی اچتل شي ځون اوچات اوچات کوي. عندي نه راځي استعلا یستعلي استعلان فهو مستعلی. الامر من استعلي ونهي عن لا تستعلي د شي ګردان وکي. اسم فاعل نه راځي مستعلن مستعلیان مستعلون مستعلیة مستعلیتان مستعلیات. ناقص یی کې مسره بل د الاستغناء بپروا هونه چونه ځون ته بپروا شي، پروا ډېره نه لري شي استغنا کول. استغنا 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 استغنت استغنت د شي ګردان. استغنى استغنى استغنان فهو مستغن. الامر منه استغني والنهي عن لا تستغني د شي ګردان وکي. باب افعال مسره ووي د ناقص ووي د الاعلاء اصل کې الاعلاء هوا په همزه سره بدل شو. الاعلاء تنجو بلند کرنه یو شی اوچتول. اعلى اوچات کړل يعلي اوچات به کې د شي د ګردان خپل کړه د ځکه اعلى يعلي اعلان فهو معلن اوچتون کا. اعلى يعلى اعلان فهو معلن. الامر منه اعلي والنهي عن لا تعلي. الظرف منه معلن. ناقص یی د مشرکه الاغناء بپروا هونه چنه بپروا کېدل یا بپروا کول. اغنا بپروا کړل یغني بپروا به کې اغنان فهو مغنن. لفیف مفروق ته مسره الايلاء قریب کرنا، یو چوک ځون ته نږدې کول دي ته ایلا نیل شي. او لا نږدې کړل یولي نږدې به کې ایلان فهو مولن. مسره لفیف مقرون کې بل د الارواء سراب کرنا پنا کول دي چو مړول شودي چای وبو بندي. اروا موړي کې یوروي موړ به کې ارما ان فهو مر ارواء فهو مروي. اروا يروي اروان فهو مروين. ايضا بل وسره د الاحياء زنده کرنا دي چو ژوندي کول لکه الله په کور د يحيي و يميت ژوندي کول کې مړول کې اندي وبنه ده. احيا ژوندای کړل يحيي ژوندای به کې په هو محين. الامر منه احيي والنهي لا تحيي. ناقص ووي د باب تفعيل لمسره وصيغه د التسميه نام رکنا یو شي ته نما کې دولت ته تسمیه نه شي. سما نما کې دولت سمي نما کې د تسمیه فهو مسمن نما کې دون کسمي سما تسمیه فهو مسمن. الامر منه سمي نما کې د بسم الله تیر کدي ته شي. والنهي لا تسمي نما ما کې د ظرف من مسمن. اسباب سے ناقص لفیف اور محموز لام کا مصدر تفعیلتن کی وزن پر آتا ہے. دی بنا ناقص شو لفیف شو او محموز لام ولا مصدر دی تفعیلتن په وزن مرسي لك تفعیلتن تسمیه تبصره د شتل شي. ناقص یی د مسره د دی بنا تلقیه ډال نه یو شي چاول یا غرزول. لقا وروي چاول دا خبره ذهن ته یلقي وروي شي تلقیه فهو ملقن ورچون کا. الامر منه لقي والنهي عنه لا تلقي. لفيف مقرون د مسره التقويه قوه دینا چاته مضبوطی ورکول مضبوطوالی لکه مسره د قوا مضبوطی کړل یقوي تقويه فهو مقوٍ. مقرون دیگر نور صيغه مسره تحيه لك سلام کرنا. حيا يحيي تحيه فهو محي سلام چونکه. دلته سوال درنه کی چې ګورا سوال عین لفیف میں تعلیل نہیں ہوتی. دی لفیف والا عین ځای کی تعلیل خو نه کیږي. پھر تحیتن کی عین کی حرکت نقل کر کے مقابل کو کیوں دے دی گئی. دا تحیتن کی تاسو ګورئ دی کې عین کلمه شته د دې غوله حرکت مخ کی تولی ور کړلو چې توای عین دی لفیف کی تعلیل نه کیږي به دې کې دی ولا حرکت مخ ویل یوړلو. جواب لکی تحیتن لفیف بھی ہے اور مضاعف بھی ہے. تحیت لفظ دا صرف لفیف نه ده بلکہ مضاعفہ ده. اسم نقل حرکت بحیثیت مضاعف ہونے کی گئی ہے. دی کی چې د مونږ عین ولا حرکت مخ کی تور کړه ده دی واجب نه ده نقل کړه چې دا لفیف ده ځکه په لفیف کې خو تعلیل نه کیږي. په دی واجب می کړه ده چې مضاعف هم د لکه یو سړی پلار کېدل شي د چا او د چا زویم کېدل شي. د شي د لفظ چې د صرف لفیف نه ده بلکې بل حیثیت سره د مضاعف هم ده. چنانچہ تقویتن میں نقل نہیں کی گئی ځکه خو تقویتن کې میں حرکت نه کو نقل ولی چې دا صرف شد لفیف تا مضاعف نه ده. ناقص یوی کې بل مسرخه یس مفاعل دی باب مفاعلن مسر لفظ دی مغالات مہر زیاده کرنا. مہر دی خزی ولا ډیر لګول ګرانول چاته دی ته شي مغالات. غالا مہر ګرون کړل یو غالی نور به ور ګرون کې مغالاتن په هو مغالن. الامر منه غالي والنهي لا تغالي د شتب وکي اخره پری. ناقص یید تا خید باب مفعل مسرد مرامات
مرامات معنا چې شي جوړول ته نشي لا مرمت ته اردو پښتو لفظ دا بل شان دي دا. با هم تیر اندازي کرنا خپل منځ کې غشي وشتل او غشي زده کول. راما غشي وشتل او کو سره کې یورام یو به کې مراماتن یا مراماتن. لفیفی مفروق ته مونږ سره هغه د دغه مفعلی باب نه ده چې دوه حرف علت پکې جې لکه مونږ سره مواراتن چوپانه یو شي پټول. وارا یواری مواراتن فهو موارن. وری یوارا مواراتن فهو موارن. الامر منه واری والنهي لا تواری. مقرون بڅنګه روالی دی دینه لفیف مقرون چې د مفعلی باب نه هغه مونږ سره د مداواتن دوا کرنا علاج کول دوی کول. داوا یداوی مداواتن فهو مداون. دوی یداوا مداواتن فهو مداون. الامر منه داوی دوی وکون لا تداوی. ناقصی ووی د تخی اسباب تفاعل دی باب تفاعل لکه مو سره لفظ دی التعلی برتری ظاهر کرنا چا په نزان او چتو چت خکرا کول. تعل ځان نن ډیر بیا او چت خکرا کوي. تعل ځان بیا مخته او چت کې نور ورځ کې تعلن فهو متعلن. دا ځان غټ غټ خودون کې دی. الامر منه تعلی ځان او چت کنن سبا لاندې لاندې ما کې چوک به خپل لاندې کې ونن لا تعل ما او چتی ګډر. مصدر می واو استلوی قیدی سے بعد کسرہ ہو کر یا سے بدلا. ودی کې تاسو وګورئ شپړه سمې قیدی په وجه باندې کم واو د دې ششوله کسری دی وجه نه یا سره بدل شولو. تعلی ون ون جوړ شو تعلیون بیا تعلی شولو. پر ساکن ہو کر حالت رفع و جر میں اجتماعی ساکنین کی باعث حذف ہو گیا. بیا ساکن شو رفع تی جر پالات کی حذف شولو. تعلی ون جوړ شو. ناقصی تخایو التمنی آرزو کرنا یوشی تمانو ارمون کول. تمنا یتمنا فهو متمنى. الامر منه تمنى وني لا تتمنى. لفیف مفروق ته مسردی دی بابنا التولی دوستی کرنا دوستی جوړول. تولى يتولى فهو متولن. مقرون وسره رسی التقوی قوی هنا مضبوط دل. تقوى يتقوى فهو متقوي. الامر منه تقوى لا تتقوى. ناقص وی مسرسی دی باب تفاعلنا التعالی برتر هنا وچاتی دل رختیا وسره. تعالى لو چات يتعالى انسان زونو چته خدا سینه د تعالی فهو متعال. الله تعالی او چت ذاتی. الامر منه تعالی ونهي لا تتعالی. یہی من سره رسیدی باب تفاعلنا التماری شک ظاهر کرنا چو من شک کول. تمارا شک وک یتمارا شک وک متمارن شک کون کلام میں تماری شک وک ان لا تماری شک پما کو. لفیف مفروق دی باب رسی التوالی پے در پے کام کرنا پر لپسی کار کول. ودریدل ناماز کی صبر او دام نہ کول. توالا پی در پی لگیا دا کار کیا. توالا پی در پی بند شتی توالن فهم متوالن. مقرون دی بابی تفاعل رسیم سره التساوی برابر ہونا یو شی کی برابر دل صحیح ٹھیک ٹھاک دل تساوا د دوړ برابر شي. تساوا برابر شو متساوی. الامر من تساوا لا تتساوا.